مان دی لاخې د خیر لپاره یو خپاتی ده راځي دې کې حصہ واخلي تاسو په دې کې خپل حصہ په کې واچوي چې کاروان د خپل لاخې لپاره کارو کې کاغذ د بجلی په مات کې کاغذ هر کار کې نه نه مخکې نه فاتي او کسو خې چاګوي د غلنې چې د غلنې زموږ د موهلین زو یا د ټول مومند ټول نه زیات ضرورت یې د بجلی کاغذ طرف ته زه تاسو بوزم هر کس به ویلي بجلی دې ټیک شي دا واحد بلالو چې په ګریډ کې 40 سنتیمتر سمور صرف تاسو په ګریډ کې پروت دی په ټوله فاټا کې یو وزیرستان کې پروت دی ویل عربیان او عرب اخیسته دي او دا دغه چې کوم مومند کې موږ د خپل مومند د فند نه اخیسته دي نه نه ډیپ سپیکینګ نه مولا اخیسته مومند کې 40 سنتیمتر کدا نه ویل کېدل اوس بدا اوس بدا غ زور سیستم مچ نه دله 15 15 ورځې پس وته بجلی راتله نه شان چل و که شیم نظام هم نه اپګریډ کړل دوی دې چې یو ستن مخې چې دا کې موږ اپګریډ کړی دا یو ګریډ کې لګولې ده زه هر څه پرې په دې ټول مومند ایجنسی کې چې هغه دوی میگا پروجیکټونه جوړول ا میگا دی پرودی او کوټه دی راته خو چې د پسلور کالو کې ولې چې اکثر ما ته مرګر ول شروع په ورته کوم ځل نه شروع زکه کله چې یو سړی حکومت ته راشي او نظام کې نه نوځي نو هغه د پاره سلور کال یا درې کال ډیر اهمي چې هغه درې کال پس اول نه سکیم دغه می چور کیږي لکه پوره کیږي نو که درې کال مخکې تا یې منې پس خبره کې دا زیاتې کې سلور کال مخکې پس خبره کې زیاتې کې سلور کال پوره کیدو نه پس بیا هغه پس خبره ته کولې شاسته حق دی ولې سلور کال پس تاسو کې مکمل کلوز هر طرف نه نو سلور کال پوره شوی دی وروسته ما سره پوره دا حق لري مزه ودا زما جمهوریت حق دی چې زه کما سره حقایق را سره دي زیات مخ ته او که دوی سره کم زس لاسو کالو زول ریکارډ سره نو قوم مخ ته دي کی دي او زه هر خبره جواب ورکول ته تیار که دوی سره د خپل کاغذونه نه دي دوی د مرګرو سره دوی سره د خپل سکیمونو باره کې اطلاعات یا خبر نه یا د خلاګان راشي مرګری د مرګرو ته دی چې مال راشي چې زه درکم دل راځي کارونه به تاسو کړي او ریکارډ ما سره سره ملګری هم نه سي پکاري چې بل ریکارډ مو سره ایزانو زه زل بیا تاسو ته ټولو په دې راغونډې دوه باندې شکر گزارم او دومره ټیم را کول باندې بخنه غواړم خبرې مې ډېرې کړې نن سبا پته لګ مانه صحیح پروفیسر جوړ شوی تش تقریر نه دی کړم هغه ادې اختر شاته ما وایې بستیکا بستیکا وینا یو ځلې بیا وکړه بیا وکړم بیا ځلې بیا وکړه خو زه الحمدلله را غونډم کړه کارم را غونډ کړی دی سبا نن به اخرنه یو دوه پروګرامونه ما خلنه دي پاتې دي بل سبا به انتخابي عمل را غونډ شوی تاسو ټول ته دا درخواست دی چې صرف تاسو نه د علاقې نور چې کوم ملګري دي هغوی باندې خواري وکړي ولې چې اخیرانی وخت کې کله کله سړی د چا ذهن چې هغه چې بدلولی شي ووټ دپاره نو د خپلې علاقې د کار دپاره یې بدل کړي که موږ غلطي به په کار دی چې زما یو سیاسي بدترین دشمن چې دا راغلی او د هر قسم حربه استعمال کړې ده حتی چې زما د پټکي ته هم لاس اچولی دی او الله دې داسې موقع چانو نه ورکړي دا زه اکثر دا خبره کوم چې دا پټکي زما نه دا پټکي د شهزاده وو دا د میر وو دا د احمد میر وو دا د سید میر پټکي وو نو دا ستاسو ټولو باباګانو سره مشرانو سره ډېر ښه تعلق ته تیر شوی بل دا پټکی او ما نور په سر کړی خو دا تاسو ستاسو مشرانو ور په سر کړی وو هغه کې بس خاص کار لیدلې ځکه ور په سر کړی وو که هغه کې ښه نه وی یا هغه کې صلاحیت نه وی ولې به ور په سر ولې شکر الحمدلله دا زما بابا سامان بابا نن دا کار وکړو چې پټکی به یو ځل ما ته را په سر کړو هغه دا ګڼي چې زما د بچو کې دا صلاحیت شته او دا خپل خپل قوم نه پاره شانت خدمت کوي یا هغه شانت هغه سلسله به جاري ساتي څنګه چې زما مشرانو ساتله زما یو سپینګره ګره نور هم دلته نه سیاب هم خبرې کوي او زه خپل وخت نور ختم بل خو خبره نه دلته موږ سره کمیونلا چې سم ناس ته استاد په ټول اجازه باندې کزه دا پټکي کمیونلا چې په تور په سر کوم استاد په اجازه یې باندې استاد ټول په اجازه ده نه اجازه نه درود شریف پورو اعلام صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم علی دعا کہ الہ العالمین من تہ پدی مهم کی کامیابی دا وګورو دا په کې اول سابق سی بو به مې رسمه تاسو په پکې وای خو دې کې اسلام اسلام نشته لري نه اسلام غوړي صرف اسلام آباد غوړي هغه د اسلام آباد کورسای خبره ده دعا کوي چې الله تعالی موږ او تاسو ته په کې کامیابی حاصل کړي او الله تعالی دې د حیا او د عزت صدر را خور کړي دعا کوي چې کمیولاج دم دعا کوي چې خدای دې جلاد یې سی بغا مشرانو برکت په کې خو شي او خدای پاک دې کاروان رحمان لرا د خدمت کولو توفیق ورکړي او خدای باعث دې د ډیر خیر د دې وطن او د دې علاقې وګرځي خدای اتفاق او اتحاد هم لري تر ناراضي شي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد مواری و صاحب اجمعین.